السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم تاسو ورو تاسو مرګره وقاسواته او پروگرام دے رنگونا مرګره څنګه چې ما تاسو سره په مخکینی پروگرام کې وعده کړو چې یار د دې پروگرام نور اپیزود به تاسو د پاره خاص کر د مسافرو د پاره جوړوم نو مرګره زنن راغله ما غو وعده پوره کړه زرا غلیم زمانہ به بیک سایډ باندې تاسو ګورئ دا مرغزار په لار کې زو ولاړم تاسو ته به د مرغزار چې کوم مشهور هوټل دی د والی صاحب د وختو هغه به درخیم د سواد فلم پروډکشن په شیشه باندې نور چې څومره چینی دی خوړونه دی او څومره ښه لوکیشن دی نو زبا زما به کوشش دی چې تاسو ته ښه لوکیشن یې وښیم نو مرګرو چرتم مزی ما سر وسه پیلس په والله به زه دا ویم دی چې دا زمونږ والی سواد چې کوم دا یو پرنس دی اسټیټ و دا د والی صاحب حجره وه مخکې هغې نه پس دا اوس د ټوریزم لپاره پروموټ شوی دی اوتل شوی دی او دا کال په کال په لیز ورکول کېږي د دې دلته د ښکتې نه هم سیلانیان راځي د دې ځې کم خپل مقامي خلک چې دي هغه هم دلته راځي او د دې ځې د حسن نه خوندونه اخلي دلته یو تاریخ پروت دی بل د دې ځې حسن دا ونې بوټي دي نو زه خلکو ته دا پیغام ورکول غواړم چې یو تاریخ دې معلوم کړي د سواد دلته دی راشي دلته ډیر غټ تاریخ پروت دی بل دې د دې ځې د حسن نه هم خوندونه واخلي مهرباني دا زمونږ د مرغزار وایټ پیلس چې تاسو د سواد فلم پروډکشن په شیشه باندې وکتو امید لرم چې تاسو به خوندونه اغستی څنګه چې ما خوندونه واخیستل هم دغه شان به تاسو خوندونه اغستی مرګرو تاسو د داد ضرورت پی داد به راکوئ دا پروګرام به زه کړی په کړی په بره بوزم د خپل مسافر وروڼو دپاره به زه رنګ رنګ لوکیشنې هغو ته د سواد فلم پروډکشن په شیشه باندې خیمه داد به تاسو راکوئ او منډه به زمئ نو مرګرو لاندې کمنټس کې به راته ضرور لیکئ چې یار دا پروګرام زه ښه کوم یا بد کوم نو د بل پروګرام دپاره خپل رول لور کې اجازه د الله پامان